السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوډ ګران فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو د خیر اسرا په دې مقامو یا په کلام روډ باندې موجود یو کلام طرف ته سو سوات کې او دلته کې چې کوم دی نو مو یا دې ځای کې لږ سپی وکړه او تاسو ته پکې دا شش ځایونه شیو د سوات د کلام چې کومه بیوټي ده هغه د شیو د مخامخ چې کوم دی او تاسو بورے جی سمر اچت غار دے لڑے پون دے جی کنڈے پرتیری اریزی تو موسم ہم ڈیر زبردست موسم دے ہاں وہ بس بویا پدیا گا کہ آؤڈو دو دس سسٹم دے کڑے دے چیئر لفٹ دے پورا جی دو گوڑے ویلوڑ دے دو دس قتل چی چی دا سٹوٹ ویلوڑ دے دا گوڑے وہ دے گوڑی نے دو پویا پوزا کڑی دا وہ دو پوکی سونی او انجینئرون دی بیا مو یا پکې پکې کې خپل عقل دا استعمال کړی دا ګوره چې پویا یې لري کړی دا او دا سیستم ور زده کړی چې د سره دا کیبل ټچ کړی دی نو په دې باندې چې کوم دی دا چیر لپ چې کوم دی دا غل لا کې دا اوس په دې چیر لپ کې یو څو خپل بابا کې او دغه چیر لپ کې راوړی دو د اغه زین د سین نه پورې اغه ځکه بیا ګوره ودرولو او د پلا راوړی دو او دوی مو د سوتو د کلام ټریپ ته کلام ته مو یا رسیدلی نه یو غزه په مو یا ریکارډینګ کو او تاسو چې کوم نه شش زیونه دلته کې په خپل چینل باندې چې کوم نه تاسو ته مو یا شیو او نن چې کوم نه نو 27th of July 2019 دا ډیټ ته 27 July 2019 اور ٹیم تقریباً دے موزدیگر سدورنی میں بجے ٹیم دے دوست مجھے تو ریکارڈنگ کہوں او دے کلام پہ دے روڈ بولی شش زیو نہ دوست مجھے بجے دے خیر اثر پہ دے اخبل پیج بولنے کے لیے تو لون دی جکم دے دو ٹور دے گلیشیئر اوبدا دے واوری اوبدا دے غرونو اور دغلے دے سین پہ شکل کی دے دریاب پہ شکل کی جکم دے روانہ دا سمرہ تیزے سرا دے فلو سرا جکم دے روانا دا چپے وائی تو ڈر یا خیوب بھی دے کہ جکم دے تو 5 to 10 seconds جکم دے لو سی یا پشا پکی تو نشی کی شاید ہم رہا خیوب بھی
په دغه ځای کې وګورئ چې څومره چاپې وایي. کلام کیو او ټیم نو وخت دی اوسه تقریبا 9 بجې ټیم ده او وای چې سبا 9 بجې موږ د کلی نه راوتی او اوس چې کوم نه لغره او ما ټوم په 9 بجې موږ کلام تر ورسېږو دا اکسترا ټیم موږ نه د بهرن نه چې کوم نه د کلام ته چې کوم روډ راغله هغه چې کوم نه ډیر لکه بیټ کنډیشن کیو نو دغه په واده چې کوم نه موږ ډیر لکه لیټ شو او زه په زه لگا روډ ټول موت ګړو اور په باندې لګیا او بس اوس میا دغه د خیر سره په اوپن کې سټری ده ان شاء الله لذیذ تاسو مزید بیا لیټر آن نوري ویډیوګان هم کوو ټولو ملګرو ته کتون ګو ته چې ګوندې مو یې در نه ډېر دوا سلامونه ان شاء الله بل نوي کلیپ سره بیا زیری دي د خیر سره تر هغې پورې اجازه تخل والله حافظ الله په امان.